بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو زیم پریشه خان او دې وخت زې اسلام آباد په مختلفو روډو باندې ګرځم او چې کوم مورا ورونه دي چې کوم دخوا دلته اوس مزدوري کوي خپل محنت کوي او خپل محنت مزدوري سره چې کوم د خپل خاندان او خپل خلکو والا چې کوم خپل هغه پسې فیملیز دي هغه عزت سره مزدوري سره چې کوم دغه خټه برې موستلی تاسو بار ویدلی چې کوم خلک وایي چې موچی دا درزی دا نای دا خدا تاسو ما ګړو چې کوم غلطه ما ګړو چې کوم موچی دا درزی دا او کنای دا چې کوم د خپل رزق ډېر محنت سره کماو کړي ډېره سخته مزدوري کوي خو چاته هغو کله لاس نه ده پھیلاو کړی راځئ چې یو چې کوم ور دې وخت موچی ورور ناست دی هغو سره خبرې ترې کړو چې هغو سره زندگی ده هغه څرنګه تېرې او ګزاره یې څرنګه کیږي. وایي چې که د چا شخصیت اندازه لګول غواړې نو د هغه د پیزار نه یې لګولی شي. پیزار د لباس یو اهم حصه ده او د دې پیزار د صفائی او مرمت دپاره موږ ته خپل چاپېرچل کې ځای په ځای موچیان ښکاري. موچی د حلال رزق ګټلو لپاره یو پیشه ده خو بدقسمتۍ نه دا زموږ په وطن کې یو پیغور دی. نو تاسو دلته څومره پیسې وګورئ تاسو خاندان چې کوم شاته ده هغه چې کوم گزاره حالات چې کوم دي هغه پوره سي بس ټایم پاس شي گزاره وشي. اکثر خلک بدتمیزی کوي دوسره دوته خپل حیثیت ښیي چې تاسو موچی او دا چې کوم کار دي کولی دا ورته وایي چې بای دا کولی چې نه کولی دا ورته چې دا کار نه شي کېدلی که نه سبا بیا خراب وي نو خو دته خبرې وکړي بدتمیزي ورسره وکړي موږ وینو دو خو دا ګوره دا حلال کسب کوي خپل ناس خپل مزدوري کوي چا نه غواړي نه چا نه خیرات نه غواړي چا نه زکات نه غواړي موږ ته پکار چې موږ انسانیت لږ خپل ځان کې پیدا کړو د دغسې مزدورانو د غریبانو خلکو لږ حق ورکړو د هغو خیال وساتو. د دې پیشې سره تعلق لرونکي بعضې وخت د کلو نه ښارونو ته راغلي وي او مزدوري نه ملاوېدو په وجه دا پیشه اختیار کی. دا هوی کور والا نوی خبر چې په ښار کې هغه موچی دی. موچی یو پیشه نام ده انسان نوم نه ده چې کوم موچیان دي لا درزیان دي نا رایان دي هغه یو روزګار دی یو محنت ته مزدوري کوي نو موږ ته پکار ده هغو سره عزت سره محبت سره خلوص او اخلاص سره پیش راځو ځکه چې هغه هم موږ معاشرې والی یو خاص او اهم خلک دي. خبرو جان تاسو ماته دا ووایه چې تاسو دلته ګرمي سردی کې دلته چو مطلب پوره ورځ ناست وئ مزدوري کو نو خلکو تاسو سره رویه څرنګه ده؟ خلک راشي بس وایي پالش وکړه چې پالش ولا وکړو هغه پیسې هم ځینې رانه کې لاړ شي زبردستۍ سره چې ځینې راشي زورور راشي هغه زیات خبرې وکړي دا خبر را زیاتی کیږي نو ظلم مطلب تاسو چې کوم دی ګرمي کې د تناس یو سردی یخنی کې ناس یو خلک بیا هم تاسو دا نه ګورښتا څومره خلو ډکته دومره مزدوري کوي بیا هم موچی دی موچی وای دا موچی تاسو خپل پیشه نه خوشاله یو مته تاسو چانه خیرات نه غواړو بھیک نه غواړو خپل کار کو خپل مهنت کو مزدوري کو او بس خپل لاس مزدوري کو سوال نه کو بل زمه کو پیسې وري خپل شناخت پټول والا دا هم زمون پشان انسانان دي خودی تا معاشره د عزت پستر کا نه ګوري نه څوک پوره مزدوري ورکي آخر دا ولی دا ولی دا ولی